حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وې داس یولو یا قافله مې اولید ډېر خلک مې اولید چې دا جنت ته روان دي. ما د جبرئیل امین نه تاسو کو جبرئیل دا سوق چې د جنت ته روان دي. جبرئیل علیه السلام راته فرمایلو چې د الله محبوبه د موسی علیه السلام امت ده. د موسی علیه السلام امت ته بنی اسرائیل د جنت ته روان دي. یزه په زړه کې داسې خفه شوم چې یاره دا خو زما د امت نډیر دي، زما امت خو دومره نه دی، دا زما امت دومره نه دی، دا خو زما د امت نه ډیر دی جنت ته ځي. په دې کې بل داسې صفونه جوړ شو، داسې صفونه جوړ شو چې د مشرق او د مغرب پورې داغه انتها وا، د اسمان کنارو ته داغه د صفونه داسې رسیدلی وو، دومره خلق دا هم جنت ته روان دي. ما د جبرئیل علیه السلام نه تاسو کو چې جبرئیل دا څوک دي، دا خدای غي زیات دي، دا څوک دي؟ ما ته جبرئیل علیه السلام فرمایي چې د الله پاک پیغمبر دستا امت ته دستا امت ته جنت ته روان دي. حدیث مبارک کې راځي وي په میدان محشر کې بشپک شلی صفونه، سو صفونه وي شپک شلی صفونه، دا صفونه نه، دا صفونه هغه چې کم صفونه الله تبارک وتعالى جوړ کړی هغه صفونه وي. نو په میدان محشر کې بشپک شلی صفونه، په دې کې به اتیا صف چې د نبی علیہ السلام د امت یو د جنت ته رواني، باقی دا سلويخ صف چې دي کنه دا به د نور امتونو جنت ته رواني. نو په میدان محشر کې بشپک شلی صفونه د جنتیانو، په دې کې اتیا صف د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم دي، باقی سلويخ صف به د نور پیغمبرانو د امت نبی. دومره الله تبارک وتعالى په موږ باندې رحم کړی دی، په دې امت باندې الله دومره رحم کړی دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته الله تبارک وتعالى فرمایل دا الله محبوبه ستاد د امت نبز اتیا زره کسان به حساب به کتاب جنت ته داخليږي، حساب به کتاب جنت ته نو یې سره به د سره حساب کیږي. نه الله دې موږ په دغه کې راولي اتیا زره کسان، یوازې اتیا زره کسان نه، بیا حدیث مبارک کې راځي په دې اتیا زره کسانو کې بیا هر یو تن سره اتیا زره کسان ځان سره نور جنت ته بیاي. الله تبارک وتعالى دا اتیا زر کسان جنت ته به حساب به کتاب جنت ته داخلي، بیا په دې اتیا زر کې هر یو تن رضان سره کسان جنت ته دی، اتیا زر نور به حساب به کتاب ځان سره جنت ته دی. دا الله تبارک وتعالى خصوصي رحمت فضل دی کړی دی، دا خصوصي رحمت فضل دی الله تبارک وتعالى په دې امت باندې. بهرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د سدرۃ المنتهى د غبیر سره جنت هم ولیدو جهنم هم ولیدو. بیا د زمرد یو رفرف راغی، زمرد له جوړ یو رفرف راغی، ویراله او زاغي باندې کېناستم، چې کېناستم پاغې نه په بره لاړم، چې په بره تلم جبرئیل علیه السلام رانه ورسته شو چې دی ورسته شو. ما ورته چې جبرئیل څه چیزو کنه، جبرئیل علیه السلام راته فرمایل چې بره زمان نور د تلو مقام نشته، پیغمبره ته دینه بره د تلو ستا شان دی، زما دومره شان نشته چې دینه به بره لاړ شم. ما ورته چې جبرئیل ډیره مرګتیا دې را سره وکړه، دلته په نیمګړي کې پرې دی، دلته نه پرې دی، یوازې پرې دی. جبرئیل ته وویل چې د دینه په بره زم د الله نورانیت او تجلیات می وزري سيزي سوزم لمبکېږم، په بره نشم پرې، ما ته د دې ځای په بره د تلو نور اجازت نشته دی، د دینه په بره نشم پرې. نو په دغه رفرف کې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم بره لاړ. نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو ځای ته ورسېدم چې الته د قلمونو आवाज راته، د قلم باندې سره د لیکل کې په کاغذونو باندې داسې आवाज راته چې لیکل کېږي په مخه. ما ته ویل شو چې دا صریف الاقلام دی، کوم ځکه چې تقدیر لیکل کېږي. دا سه وایا دا یو دفتر دی بغیر د تشبیه نه، دا الله تبارک وتعالى یو دفتر دی، پرشتي پکې لګیا دي د الله د طرف نه چې هر انسان د پاره څومره روزي، څومره رزق، څومره وبو، څومره عمر، څومره خوشحالي، څومره غمونه چې دا سکیږي په کال کې لیکل کېږي، دغه تاسو کې ترخه کته کېږي. بیا صریف الاقلام کې دغه د ارسه اونې کلی شي، بیا سدرۃ المنتهى دغه ونی تراول شي د بیرې دی اونې ته دغه ځای پرشتي روچت کې د خطه ځمکه تراوړي، ځمکه ته بیا راوړي. دا د تقدیر لیکل شو، دا دغه په بره باندې بیا د نور فردی وي بره نبی علیہ الصلوۃ والسلام لال د الله تبارک وتعالى ملاقات لا ثم دنا فتدلى، د الله تبارک وتعالى ملاقات لورغه او د الله تبارک وتعالى سره براه راست خبرې وکړي. بعض علماء چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله تبارک وتعالى سره براه راست خبرې نه دي کړي، خو د محققینو د جمهور مذهب دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله لیدل او مخامخ ور سره خبرې کړي دي.
چې څنګه بر لار الله تبارک وتعالى ورته فرمایل وی محبوبا څوک چې د چاخواله زینه یو ډاله یو تخته ولوړي ته د دنیا نه را بر مال اسمانونو تروخته مال به ست تخته څه ډاله راوړي دا تمال سره راوړي دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته سر به سجود شو سجده وکړه او شروع شو التحیۃ لله والصلوات والطیبات التحیۃ لله الله دا ډالې می در راوړي دا زما د جبه چې څومره عبادت ته زما د امت اغستا د فار دی الله التحیۃ لله زما په جبه باندې ثنا صفت په صرف ستا کېږي زما د جبه عبادت الله تعالی رده والصلوات الله زما د بدن او زما د امت د بدن عبادت تعالی رده والصلوات والطيبات الله زما او زما د امت مالی عبادت تعالی رده الله دا تخفه ډاله می در راوړي چې دینه بل غوړه ډاله او تخفه شتن الله التحیۃ لله الله د جبه عبادت تعالی رده والصلوات د بدن عبادت تعالی رده والطيبات د مال عبادت الله تعالی رده نو الله تبارک وتعالى ورته فرمایل السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته السلام علیک سلام دی پتا باندې ایها النبی اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورحمت الله زما رحمتونه دی پتا باندې وبرکاته زما برکتونه دی پتا باندې الله تبارک وتعالى په سلام ورواچو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حیران شو چې الله په ما باندې سلام واچو ما ته خیر علی دي زما امت خو پاتې شو بیا نبی علیہ السلام ډایرکټ وی السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین الله په ما دې سلام وی والله زما امت وعلى عباد الله الصالحین تاغیدم د الله تبارک وتعالى سوي سلامونه وی او تاسو پیغمبر چې په هیڅ حالت کې مونږ نه هیر کړی په هیڅ حالت کې مونږ نه هیر کړی دا الله سره په ملاقات کې مونږ نه هیر کړی چې الله په هغه باندې سلام ورواچو نبی علیہ السلام الله زما په امت باندې سلام زما په امت باندې سلام بیا ورته الله تبارک وتعالى د خپل طرف نه درې تخفه او درې ډالۍ ورکړي یو د پنځو منځونو تخفه او ډالۍ ورکړه دویم د سوره بقره چې کوم اخري آیتونه دي کوم دی آمن الرسول بما انزل اليه من ربي والمؤمنون او لا يكلف الله نفسا الا وسعها دا اخري دو آیتونه چې کوم دي د سوره بقره دا تخفه نبی عليه الصلاه والسلام ته ورکړه مطلب دا دی چې دا الله پاک پیغمبر خپل امت ته وایي چې زمانه دعاګانې غواړي لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت الله فمن باندې هغه بوجونه مګ چې کوم پتیر امتونو دي خو مونږ هغه نشو برداشت کولای الله هغه ګناونه په مونږ باندې مګ دا لکه یو سړی نه په ګناه وشو چې سار برا پاسې د پاور به لیکل شي پلان کې ګناه کړی دا اور به تعالی کلی شي چې دې سړي دا ګناه کړی دا الله دې زمونږ پردي او ساتي موږ څومره ګناونه کیږي نو کدا موږ ته په هر سحر پاور لیکل کېږي موږ د سترګو د لګیدلو په دې دنیا کې دا رنګ یو ځای په پلیت شو کپڑا کې هغه به حاله پاکې د هغه ځای د کټ کړي وي وګو باندې هغه پاکې دله منزل خپل عبادت له خاص کر خپل عبادت خاني ته دي دغه د مونږ ټیم شو په پټي کې په پوله ودرې ګم دي مونږ کېږي نو ډیر کارونه درانه په هغه امت باندې الله دې امت ته معاف کړی دي نو دا دعاګانې زمانه غواړي نو یو دو خنزو منزل التخفه دم آمن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون دا رسول بقره اخري دو آیاتونه دا ورته ملو شو او درم ورته دا ډالې ملو شو چې ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء دا الله پاک پیغمبر چې سړي زما سره شرک کو هغه نه بخم نور مرتکب د ګناه کبیره ته هم بخنکم دا درم ډالې ملو شو چې یو سړي ګناه کبیره کړي غټ ګناه کړي هغه همیشه د پاره په جهنم کې نه ساتم جنت ته ویلېګم چې ایمان راوړې وي نو دا درې خبرې نبی عليه الصلاه والسلام ته په تخفه کې ملو شي دا منځ دا اصل کې 50 منځونه نبی عليه الصلاه والسلام ته ملو شي نو چې الله تبارک وتعالى نو واپس کې راته نو په موسی عليه السلام په ابراهيم عليه السلام راتیر شو ابراهيم عليه السلام ورته کشکش اونکو خبره سره ونه کړله چې موسی عليه السلام راغی موسی عليه السلام ورته فرمایل چې الله د طرف نه دي سره وړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ای زمارو رمال 50 منځونه په تخفه کې 50 منځونه په تخفه کې راکړو موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی ډیر دي لا شاء الله تبارک وتعالى ته کوم درته کې ځکه ما په بنی اسرائیل ډیره ښه تجربه کړې ده دا بیان شي کولای موسی علیہ السلام له بنی اسرائیل زما پوښ کړو کنه ما ښه تجربه کړې بیان شي کولای 50 منځونه زیات تلاشه او الله تجارت کم کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا د 15 ورته الله ما کوي 15 سلوخ
چې بیا راغی موسی علیه السلام لره موسی علیه السلام ورته فرمایي نه زیات دي واپس لاړ چې بیا درته کم کی بیا لاړ اسمانونو ته الله تبارک وتعالى ورته 15 نور کم کړو بیا چې راغی موسی علیه السلام ورته فرمایي سلوي خم زیات بیا لاړ شه اے نبی رسول الله ببرته الله ورته 15 منځونه کمول چې بیا ورته موسی علیه السلام بیا واپس کم دا ولی په یو ځای ورته ولی الله تبارک وتعالى نه فرمایل چې خیر د دومره شو دغه یو راز اگر راز درته وایم چې کله بیا 15 منځونه پاتې شو او راغه موسی علیه السلام لرا موسی علیه السلام ورته فرمایل دا 15 زیات لا شو چې په دې کې درته کم یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي ای زمارورا نور مال شرم راضی مال حیا راضی چې الله تعالی شم چې دا 15 زیات دام کم کا نور مال حیا راضی زه نشم چې الله تعالی درخواست نشم کولای چې دا 15 کم کا دا ورته نشم ویلې او روان شو د موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه روان شو د بری نو تاواز شو و ای زما محبوبا منزله 15 دي خو ثواب د 500 دي منزله 15 دي خو ثواب د 500 دي زما خبره نه بدليږي زما خبره نه بدلېږي اول نه درته 500 ولیم دک منځونه به 500 یعنی ثواب به د 500 امت ته دی وایا چې کوي 15 ثواب به د 500 درکو دا الله دومره رحم او مهرباني ده دا بار ویلي مختبر الله تبارک وتعالى چې لار شي 15 کمی بیا لار شي 15 کمی بیا لار شي 15 کمی په یو ځای ورته ونه وي چې زلار شي 15 منځونه بیا کوي دا ویلي الله تبارک وتعالى لره د نبی رسول الله د ملاقات خوان ورکم چې بار ما خپل راځي بار سره خبرې کومه نزار خواته بار رابلو الله نبی رسول الله والسلام هغه 15 منځونه راوغسته او راغی چراغ بیا بیت المقدس ته راورسېدو هغه براق په اخ کې ځای باندې تړل شوی دی هغه ته جبرئیل علیه السلام اوخیجو مکه ته واپس راوستو چې کله مکه ته واپس راغی کنه نو روایت کې راځي نبی رسول الله والسلام فرمایي دا واقع په دومره لږ ټایم کې و چې بستر می اخ کا شانته ګرمه ولا قسم چې ته پاسې دلې او په کومه دروازه چې وته زنجیر مخ به داسې کړي زنجیرونه دیوار ته پراته کنه کله زنجیر بو یا زنجیر ما کولاو کړه هغه ور سره دې جوړ کېدو چې واپس رااله ما زنجیر لاړه کېدو لاغه ودرېدل نه دا په دومره لږ ټایم کې دا شی چې سحر شو ام هانی رضی الله تعالی عنها چې کوم تر لور په کور کې چې دی ودو هغه ته فرمایي ام هانی پاس منځ کا هغه پاس هغه د سار منځ کو نبی رسول الله والسلام د سار منځ کو وی ام هانی ته ودی خو زما په بیت المقدس ولیدو بیا لاړم د الله سره ملاقات کو جنت می ولیدو جهنم می ولیدو ام هانی ته تپوس کوي وی په ویخه کو په خوب کې وینه په ویخه باندې په ویخه تلو ما هغه ورته زما په ایمان د سم چې توي د شاندا خدا خبره بارونه کی دا خبره بارو اونکي ورنه دا کافر د مخ کې نه پتا پر ډیر خنداګانی کوي دا ور سره منی نه غوري دله بل خبره پر استانی ورشي نبی رسول الله والسلام فرمایلی ښا الله دومره لوی نعمت په ما غوځه دا پټه ساتما دا پټه ساتلو خبره ده نو چې سار شه نبی رسول الله والسلام د کور وروت چې د کور څنګه وروت کنه د ټول نومبه ورله ابو جهل لعین نخله ورغه دا ابو جهل چې د څنګه وړي دغه په خندا شو دا هغه نبی رسول الله پر همیشه ټوکې کوله همیشه په نبی اسلام پورې ټوکی کوي نو څنګه چې نبی اسلام نظر فرې وته کنه ویلکا بیا سمې کیسه خو به نه جوړ کړی بیا سمې خبره خو در سره نه خندنې کو نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل او شته در سره نه خبره وېسو وی به بیگانه شپه کې بیت المقدس ته تلما اسمانونو ته تلم د الله سره ملاقات کړي جنت نیم لیدل جهنم نیم لیدل اداره تو وای چې په خوب کې کو په ویخه نبی رسول الله والسلام ته فرمایلی په ویخه نکړي دي دا خبره به خلکو په مخ کې وکي وس کې کوي ابو جهل دا مطلب چې دا خلکو د مخ کې کېدو خبره نه ده د خلکو مخ کې به دي سي وای نبی رسول الله او ابوما ابو جهل چې کړي راشه هغه دیونی خو نور خبره شروع کړي نعوذ بالله خلک راغون کو ګور الله تبارک وتعالى په خپل اسباب برابرۍ کو خبره نبی اسلام په خپل د کافر په مجلس کې کول نه په غوګونو کې ګوتی کې خو دي او نبی اسلام خبره نه اورید کنه هغه په غوګونو کې څه کې خو دي ګوتی نو دلته ابو جهل په خپل خلک راټول کو راشه چراغ یو سرته وایا نبی رسول الله شروع کا ټول خبره چې وکړه کنه نو کافر چې شروع کړي سیټیان شپېلې شروع کړ چې ویل شروع کو وې د دینه پکې پاتې وراشه چې زه تل اسمانونو ته ختلم حتی تر دې پوري چې کم نوې کسانو ایمان راوړل هغه ډیر شي هغه کوم د ایمان نه واپس شو چې دا لاسوي په یو شپه کې د اسمانونو ته لاړو ها رضا ابو جهل رضا یو خبر اور سره کو تاسو چپ شي یو خبر اور سره کو ویتا بیت المقدس لیدل لري او ما په مونږ کړه دي ایمان دې کړه او درکات مونږ دې کړه دي وی سیدا وداره ته وای چې بیت المقدس کې څو دروازې دي اوس نبی رسول الله پریشان شو نبی رسول الله څه شو
تاسو روزانه د جمعه منځله راځي کنه راځي نو وړو کې جمعه ته زه ورته په دې کې څه کوي تاسو ډایرک مال جواب راکولې شئ الکه څو پن کې دي بګی چاته یا دماغ ته پته نشته چې دې کې څو پن کې دي نو چې یو شي کې غرض نه نسبه کوي اذا خپل پټکي روزانه هم کوسته ماته صبر پټکي کې څو ولدي زما هم چې ماته څه پته دې کې څو ولدي دې کې زما کار نشته دی نو نبی رسول الله صلی الله علیه بیت المقدس کې څو دروازې دي اوس نبی رسول الله پریشان شو دا باندې څنګه تاسو کو دوی ته وسم دا دی وقوف خبر نه مانی جبرئیل علیہ السلام راغی دا الله پاک پیغمبر وایي ته چې جواب درکوم نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او ما درته چې بیت المقدس کې څو دروازې دي وی سودی بس بیت المقدس نبی رسول الله مخ ته داسې شو پردې ختم شو پردې د مخ نه لاړې دک شان مخامخ بیت المقدس جمعه نبی رسول الله سلام ته شو نبی رسول الله سلام ورته ګوره دروازې شماري وی واو دوا او درې داسې اوس د جمعه ماته مخ ته شو کې به شمارم کړه نبی رسول الله دا شمار شروع کو وی دومره دی پکې دومره کې دي دومره دروازې دي دومره داسې دي هر څه ته صحیح وای هغه حیران شو بیا کافر تاسو کو وی خزه تر ته دوایا چې ته بیت المقدس ته تل کنه زمون دو قافلې شام ته تل خو دې نه کنه اچرته وی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او لیدلی می دي هغه یو قافله چې دا کنه هغه په پلان کې ځای کرا روانه ده غنم رنگ اوخت مخ کرا روانه او په هغه باندې دوه بوجي پرتی دي غنم رنگ اوخت مخ کرا روان دي په هغه باندې دوه بوجي پرتی دي او روان دي خو په پلان کې ځای کې دوه خورښه په هغه پسې ګرځیدل وی کړه برارسي وی د شورو شپې نه برارسي د شورو شپې نه مکه ته رارسي او هغه غنم رنگ اوخت مخ کرا روان دي دوه بوجي به پرتی وي زمونږ بل قافله یا بل قافله و چې هغه پلان کې ځای کې روانه ده خو خبره درته بل وکم هغه ورته سو په خبره دا ده کنه چې داغي په خوا باندې زما بوراک تیرېدو نو پای کې یو خو د بوراک نه اترېدو نو چې اترېدو نو هغه خو ډیر ناصافي ټوف نو داغي ټوف سره راتاو شو داغي خو ماته شو ویخه وی داغي پلان کې پکې جواب کې وپرته داغي نه مې ومس کړی دي ورته وی صحیح ده اوس دې انتظار کې چې دا درو وای کو صحیح وای دا خو دې رضان نه دیږي کنه نبی رسول الله سلام فرمایي د شوروش په لبه قافله را رسی اوس د شوروش پر را نږدې کېدل کېدا او قافله نخ کای نبی رسول الله پریشان شو سخت پښو چې ما خو شوروش په لبه قافله را رسی شپه خوراله قافله ښکاری چرتنا الله تبارک وتعالى نور ودرم نور په خپل وسکو خدای قدرت د الله لکنه نور په خپل زو درو شپه لګنه راوستله په دې کې خلک سګوري چې غنم رنگ یو خو روان دي د کافرین مخ ته د بوجي په پرتی دي د پاسه او کافر مکه ته راځم نشو چې راځم نشو نبی رسول الله والسلام خلق ته وګوره وګوره ویلې مې درته کنه چې غنم رنگ یو په مخ کې د بوجي په پرتی کافر هغه درا ورسېده یو خبره خو رښتینی شو بل کافر چې رااله دا غینه تاسو کوم یاله که تاسو رښتیا وخو سم مسله راغلی و او هیڅ مسله نه راغلی خدا وخت په ځای کې ناصافي او ترې د چټو په راته شو خپل باته شو ویخه هغه بل کافر ته تاسو سره واقع راغلی و مړی واقع نه راغلی خو خرانه ورکشه په پلان کې ځکه هغه ډیر ستړي کړیو بیا خو مونږ ته خو خبره خطوري رښتیا شي ابو جهل چې راکړه ویره لوی جادوګر دی خدای مخکې خبره ته معلومي لوی جادوګر دی مخکې ته خبره معلومي نعوذ بالله من ذلک ټول چې لري غټ جادوګر دی ګوره په تقدیر کې چې د چا ایمان نه وي کنه نه هغه باندې دا خبرې بیان نه لګي دا خبرې پینې لګي او د چا په تقدیر کې چې ایمان یې الله تبارک وتعالى هغه چې د نبی اسلام مخ مبارک ته کتل هغه ایمان راوړی دی نبی رسول الله والسلام فرمایي وې د ټول نه زیات تکلیفونه الله تبارک وتعالى په دنیا کې پیغمبرانو ته ورکړي دي پیغمبرانو ته ورکړي او بیا چې پیغمبر ته څومره زیات نږدې وي دومره به تکلیفونه زیات راځي څومره چې پیغمبر ته څوک نږدې وي دومره په هغه باندې څه وي تکلیف زیات وي الله نو تکلیفونه به راځي مصیبتونه به راځي بعضې خلک داسې که نه مونږ ته ټلیفون وکړي وی مولی سیبو چې مونږ او دس مې نه کوه ښه بېکاره ګرځېدم نو هر کار مې سم و اوس مې وظیفې شروع کړی مونځ او دس مې شروع کړی یو کار مې هم سمې نه خوري داسې وي پکې اکثر خلک که نه وظیفې هم کوم مونځونه هم کوم او نور فاسقان فاجران دي د هغې کار په بره روان دی او زما په ښکته را روان دی نو زه ورته واما الله تبارک وتعالی درنه په دې مصیبتونو باندې کوم ګناهونه چې دي کړي هغه درنه ختموي که نه هغه درنه ختموي
ستا دپاره الله په جنت کې ټکانه مقرر کړې ده ځکه خو ته دیندارۍ ته راواړولې اوس په دې دیندارۍ کې به مصیبتونه راځي چې کوم ګناهونه شوي چې د هغې کفاره درله په دنیا کې درکړې شي او الله تبارک وتعالی به ستا درجې اوچتې کړي دغه مقام ته دې ورسوي نو په دین اسلام کې تکلیفونه به میلاویږي مصیبتونه به میلاویږي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله الله تبارک وتعالی جنت او جهنم جوړ کړل دای پیدا کړل نو الله تبارک وتعالی جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم وکړو وی جبرئیل لاړ شه د جنت تماشا وکوي ګوره نو جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام جنت ته لاړو نو جنت وکتو او داغه نعمتونه او داغه خوشحالي ولیدلې نو چې واپس راغې الله تبارک وتعالی تینا تپوسو کو جبریل جنت څنګه وو نو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی الله تدې جنت متعلق چې چاته خبر ورسېدو نو هغه بخامخا دې جنت لپاره تیارې کړي ته بزان را رسي داسې نعمتونه چې چا واورېدل نو ضرور بزان دې جنت لرا رسي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای حدیث قدسی دی الله تبارک وتعالی فرمای وای د مؤمن د پاره چې ما په جنت کې کوم نعمتونه تیار کړی دي تر اوسه پورې سترګو لیدلې نه دي وګونو اورېدلې نه دي او د یو انسان په تصور کې دغه خیال هم نشي راتلی انسان په زړه کې داغه تصور او خیال هم نشي راتلی داسې نعمتونه الله تبارک وتعالی د مؤمن د پاره په جنت کې تیار کړي نو جبرئیل علیہ السلام فرمایلی الله دا کوم نعمتونه چې په جنت کې دي کوم انسان چې د دې نعمتونو نه خبر شونه ضرور به د جنت ته ځان را رسي بیا ورته الله تبارک وتعالی فرمایلی جبرئیل لاړ شه د جهنم تماشا وکړه جهنم وینا جبرئیل علیہ السلام لاړو د جهنم ننداره وکړه او د جهنم هغه ووري ولیدو د جهنم هغه بړکای ولیدله د جهنم هغه غوسه ولیدله دغه عذابونه ولیدل چې واپس راغی الله د جهنم متعلق چې د چا وګونو تم د دې خبر ورسېدو چېرته به د جهنم ته غرانش چېرته به د جهنم ته رانش بیا ورته الله تبارک وتعالی وفرمایل وی جبرئیل اوس لاړ شه لږ بیا د جنت تماشا وکړه ځکه دا جنت چې دی دا خو ډېر ښایسته ما تیار کړی ډېر ښکلی ما تیار کړی دی خو دې جنت ته به راځي خلک څنګه د دې د راتلو هغه اسباب ورشه وګوره چې دې جنت ته به سړی څنګه راځي نو جبرئیل علیہ السلام لاړو او چې کوم اسباب دي د جنت د تلو کم اعمال دي د جنت د تلو کم تکلیفونه برداشت کول دي د جنت لپاره چې هغه ولیدل کنه او واپس راغی وی الله دې جنت ته هیڅوک نشي راتلی که څوک راځي صرف ستا په رحم به راځي دې جنت ته راتله ډېر مشکل دي ځکه چې د جنت ته راتله په تکلیفونو باندې دي په مصیبتونو باندې دي څه تکلیفونه د شریعت دي او څه تکلیفونه هسې په انسان باندې راشي لکه مونځ کول د ورځې 5 ټیمه
رابو چې ته وایي ګران کار دی که نه غرمه خلک خوبونه کوي ته به په غرمه کې پاسې جومات ته به مانځله راځي لاندې لاندې شپې دي خوب به دې لا پوره شوی نه بیا به مانځله پاسې په ژمي کې یخې شپې د سحر مانځله به پاسې مسجد ته به راځي سخته ګرمي به وي تږی به یې وږی به یې خو روژه به نیسي دا تکلیفونه نه دي روژه به نیسي دارنګې بدني تکلیفونه هم په انسان باندې ډېر شی راځي که نه تبه ده ټوخی دی بل مرض دی غریبي ده بل مرض دی بل مرض دی دا تکلیفونه په انسان راځي نه دا هم ګورې د جنت دپاره یوه ذریعه ده په انسان باندې دا تکلیفونه راتلله ښه لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی د یو انسان د پاره الله تبارک وتعالی په جنت کې ځای جوړ کړی وي دې د جنت د پاره پیدا کړی وي خو دې په خپل عمل باندې دغې ځای ته نشي رسېدی الله د یو مقام مقرر کړی په جنت کې خو د ده عمل داسې دی چې دې هغې ته په دې عمل باندې ځانو نشي رسولی نو الله تبارک وتعالی په ده باندې تکلیفونه راولي مصیبتونه پی راولي نو په هغې تکلیفونو او مصیبتونو سره الله د ده نه ګناهونه ختم کړي او د ده درجې پې اوچتې کړي د دې درجې پې څه کړي اوچتې کړي نو الله په دې تکلیفونو سره دغې ځای ته ورسوي خو دا کم تکلیفونه کم مصیبتونه دي چې کله په انسان باندې مصیبت راغی تکلیف پې راغی ده په دغې ټایم کې بدې ردې نه ویلې د الله ناشکري نه کوله بس وی الله دا غریبي هم ستا د طرف نه ده بس الله دا مصیبت هم ستا د طرف نه دی الله دا مصیبت راله په شفا باندې بدل که الله دا غریبي راله په مالداري باندې بدل که نو په دنیا کې به تکلیفونه راځي ځکه په جنت کې د مسلمان له الله یو ځای جوړ کړی یو مقام جوړ کړی د هغې ځای ته رسېدی نه شي الله په ده باندې بیماري راولي بل تکلیف راولي دی پې صبر وکړي د هغې صبر د وجې نه الله تبارک وتعالی د ده درجې اوچتې کړي او ګناهونه ترې ختم کړي ګناهونه ترې څه کړي ختم کی روایت خو راځي چې د انسان په لاس کې غنه لاړه شي غنه کنه په دې ورته الله اجر ورکوي په دې ورته الله اجر ورکوي چې دته یو تکلیف میلاو شو نو کله چې جبرئیل علیه السلام هغه مصیبتونه وکتل هغه تکلیفونه وکتل چې دا تکلیفونه به برداشت کوي هله به جنت ته ځي ځکه حدیث مبارک کې راځي وی جنت الله په تکلیفونو باندې پټ کړی دی حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي خبردار دا الله سودا ګوره ګرانه ده دا الله سودا صدا ګرانه ده دا الله سودا ارزانه نه ده جنت ګټل داسې آسان کار نه تکلیف په برداشت کوي زموږ استاد به فرمایي دا څه د لون خو خیرات خو نه ده چې هر سړی دې ورته ځي تکلیفونه به برداشت کوي نو جبرئیل علیه السلام چې هغه تکلیفونه وکتل که نه او واپس راغی وی الله دې جنت ته تله ګران دي صرف ستا په رحم به ورته خلک ځي بیا ورته الله تبارک وتعالی فرمایل اوس لاړ شه د جهنم د تلو اسباب وګوره چې د جهنم ته به خلک د کومو عملونو د وجې نه ځي نو چې جبرئیل علیه السلام لاړو او جهنم یې وکتو نو جهنم په مزو کې پټ و جهنم په څه کې پټ و په مزو کې پټ دی ځکه چې عیاشۍ دي خوشحالۍ دي بدکارۍ دي غلا ده زنا ده بل عمل دی بل عمل دی ټولې خوشحالۍ ګناه خو د هر انسان زړه غواړي که نه د هر انسان زړه ګناه غواړي خو ځان به د ګناه نه بچ کوي نو چې ستا زړه سمني او هغه کوي خپله مرضي کوي او ځان خوشحالۍ په دنیا کې نو چېرته به ځي جهنم ته به ځي که نه
نو جهنم توش په خوشحالو کې پټ شوی و. نو چې جبرئیل علیه السلام واپس راغی وی الله د جهنم نه ځان ساتل ډېر ګران دي، دې نه ځان ساتل ډېر زیات ګران دي، ورنه اکثر خلک هم دې جهنم ته راځي، دې جهنم ته به داخلېږي. الله ته دې وجې نه په دین اسلام کې به تکلیفونه برداشت کوي. دا تکلیفونه ستا د اوچتوالي دپاره دي، ستا د ګناهونو د ختمولو دپاره دي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی د ټول نه زیات تکلیفونه الله تبارک وتعالی په دنیا کې پیغمبرانو ته ورکړي دي، پیغمبرانو ته ورکړي. او بیا چې پیغمبر ته څوک څومره زیات نږدې وي دومره به په تکلیفونه زیات راځي. څومره چې پیغمبر ته څوک نږدې وي دومره به په هغه باندې څه وي؟ تکلیف زیات وي. الله نو تکلیفونه به راځي، مصیبتونه به راځي. بعضې خلک داسې که نه مونږ ته ټلیفون وکړي وایي مولي صاحب چې مونځ او دس مې نه کوه ښه بېکاره ګرځېدم نو هر کار مې سم و، اوس مې وظیفې شروع کړی مونځ او دس مې شروع کړی یو کار مې هم سمې نه خوري. داسې وي پکې اکثر خلک که نه وظیفې هم کوم مونځونه هم کوم او نور فاسقان فاجران دي د هغې کار په بره روان دی او زما هغه په ښکته را روان دی. نو زه ورته وایم الله تبارک وتعالی درنه په دې مصیبتونو باندې کوم ګناهونه چې دي کړي هغه درنه ختموي که نه، هغه درنه ختموي. ستا دپاره الله په جنت کې ټکانه مقرر کړې ده، ځکه خو ته دیندارۍ ته راواړولې. اوس په دې دیندارۍ کې به مصیبتونه راځي چې کوم ګناهونه شوي چې د هغې کفاره درله په دنیا کې درکړې شي. او الله تبارک وتعالی پې ستا درجې اوچتې کړي، دغه مقام ته دې ورسوي. نو ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا. د دین اسلام د پاره چې چا سختی برداشت کړې ده که نه نو د هرې سختۍ سره بیا څه دي؟ خوشحالۍ دي. د هرې سختۍ نه وروسته بیا خوشحالۍ دي. او د دین اسلام د پاره دا چې دنیا د پاره ته تکلیفونه برداشت کړه بیا و چې وروسته به خوشحالۍ راځي. د دین اسلام د پاره د شریعت د پاره چې چا تکلیف برداشت کړی الله تبارک وتعالی پې بیا ښې ورځ راوستې دي. تر صحابه کرامو ژوند ته وګوره که نه. د نبی علیه السلام یو صحابي دی سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه، دا د اصفهان اوسیدونکی و. اصفهان دا په ایران کې یو علاقه ده، دی د هغې اوسیدونکی و او دی د یو غټ جاګیردار د یو مالدار سړي زوی و. جیداد هم ډېر او پلار مذهبي سړی هم و. اصل کې پلار چې و نو مجوسي و. مجوسي هغې چاته ویلی شي چې د اور عبادت کوي. اوس هم په دنیا کې څه خلک شته د اور عبادت کوي، بس د هغه نګراني دی چې اور چېرته مړ نه شي نو د قیامته پورې هغوی د خپل اور بلوي، هغه مړ کېدو ته نه ورکوي او د هغې اور عبادت کوي. نو د پلار مجوسي و په خپل مذهبي کارونو کې دومره مخکې و چې د دوی کومه اتشکده وه، د دوی چې کومه عبادت خانه و د هغې مشر د ده پلار و. هغې اور نګراني به د ده پلار کوله، دومره پکې مخکې و. بهر جاګیردار سړی پلار و نو دوی به دی با پټیو جیداد و هغې ته به تو راتو د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه. په دغې وخت کې حق دین چې و صحیح دین هغه دین عیسوي و، عیسایت و د عیسی علیه السلام دین چې کوم دی دا حق دین و. په دغې زمانه کې دی به چې کله خپلو پټو ته تو خپل جیداد ته به تو نو په لاره باندې د هغې یو عبادت خانه و د عیسایانو، هغوی به پکې عبادت کو نو دی به کله کله هغې ته ورښکاره کېدو. بس د هغې سره خبرې اترې شروع شوې
نو ده ورته وویل چې زه خو مجوسي یم زه خو د اور عبادت کوم هغې ورته ویل د اور عبادت ولې کوې د الله عبادت ولې نه کوې د دې اور دې دومره موده بندګي وکړه دومره وخت عبادت وکړو زه ته دې اور ته خو لاس دم نه کړه چې سیزې دي او که سیزې دي نه ډېر وخت یې ورسره دوستانه پاتې شو په کار ده چې تا خو ونه سیزي که نه ټول عمر دې عبادت وکړو اوس دې اور ته خو لاس دم نه کوي نه دا خو سیزه هم کوي دا هسې عبادت کوي سوځي دی او عبادت هم کوي نو عبادت د چا وکړم وي د یو الله بندګي وکړه بهرحال دغې دا خبرې د ده زړه ته پرېوتې نو ده عیسایت قبول کړو نو بیا به د کور نه د پټو په بهانه د وتو چې زه پټي ته ځم او هلته کې هغې د عیسایانو عبادت خانې ته به ننوته او هلته کې به عبادت کو پلار یې پې خبر شو چې پلار یې پې خبر شو نو دی ډېر زیات ووخو سلمان فارسي رضی الله عنه ډېر زیات ووخو ته ما ته هم نه ګورې زه د خپل دین مشر یم او تا خپل دین پرېښود بل دین دې قبول کو ډېر زیات یې ووخو حتی تر دې پورې چې په زنځیرانو یې وتړو چې وتړو بهرحال دغې عبادت خانې والا ته وویلو چې دلته خو ما پلار نه پرېږدي په څه طریقه ورته خبر ولېږو خو ستاسو مین مرکز ستاسو غټ مرکز کوم ځای کې دی زموږ غټ مرکز په شام کې دی وی کو چېرته ستاسو څه کسان شام ته تلو ما خبر کړه چې زه ورسره لاړ شم ځکه دلته ما پلار نه پرېږدي هغې ورته ویل ټیک ده بیا څه عیسایانو شام ته تلل ده ته سوال جواب راولېږل چې مونږ ځو کو ته راسره ملګری کېږي روان شه نو سلمان فارسي رضی الله تعالی هغه زنځیران مات کړو په هره طریقه چې ځان یې کوله وکړو هغې کافري ته ځان ورسو او لاړ شام ته ځان ورسو شام ته وتښتېدو چې شام ته ورسېد هلته یې تپوس وکړو په تاسو کې غټ پادري دلته کم یو دی د عیسایانو چې کوم غټ عالم دغه دلته کم یو دی چا ورته یو تن وښوی دا دی چې هلته لاړ ډېر ضعیفه پادري و ده د هغه خدمت شروع کړه خپله ټوله کیسه یې ورته وکړه چې پلار مې ډېر مالدار سړی دی او زه د یو مالدار سړي زوی یم خو پلار مې مجوسي دی او زه یې په دغې باندې مجبوره کولی کوم زه د کور نه راتښتېدلی یم او ما عیسایت قبول کړی دی هغه ورته وی ټیک ده زما سره به ده به د هغه خدمت کوو زده کړه به یې ترې کوله خو هغه پادري ډېر ښه سړی و ښه سړی و نیک سړی و ده د هغه خدمت کوو خو بوډا و نو چې کله د هغه د مرګ وخت رانږدې شو د زنکدن ټیم و بیمار شو نو ده ورته وی ته خو مرې مړ کېږې او زه خو مسافر یم وطن ته واپس تللی نه شم چې ته مړ شې نو زه به چېرته ځم ما ته خو هم سلار وښیه که نه نو دغې فادري ورته بیا بل فادري وښو وی په پلانکۍ علاقې کې زمونږ یو فادري دی او ډېر نیک سړی دی ته به د هغه خواله لاړ شي چې زه مړ شم بهرحال دغه پادري مړ شو دوی دفن کو چې دفن کو سلمان فارسي رضی الله عنه خپله کډه کندرې راواغسته روان شو لاړو هغې بل فادري ته ورسېد هغه ته خپله کیسه وکړه چې تا له پلانکي فادري رالېږلی یم هغه مړ دی خو هغه راته وایي چې د خواله به لاړ شي هغه ورته وایي ټیک ده ده د هغه خدمت شروع کړو د هغه نه یې زده کړه شروع کړه خو دا دویم فادري چې و که نه دا ښه سړی نه و سلمان فارسي رضی الله عنه فرمایي دی ټیک سړی نه و هسې په ظاهر کې د ځان نه یو پیر یو نیک راښکلی و خو یې نورو ډېر دنیادار سړی و پیسې به یې د خلکو نه اخیستلې په څه طریقه یې جمعواري کوله ما د ده خدمت کوو دیم بوډا و دې رانم په مړ کېدو شو نو ما ورته وایي چې ته خو مرې خو زه به چېرته ځم ده راته درېیم تن یاد کړو چې زه مړ شم هلته به لاړ شي بهرحال دیم مړ شو چې دی مړ شو هغې ځای نه روان شوم هغې درېیم پادري له ورسېدم هغه هم ضعیفه سړی و دا خدمت مې کو د هغه هم ټایم د مرګ راغی
چې هغه مړ کېده هغه ته مې تپوس وکړو چې ته رانه مرې زه به چېرته ځم هغه راته یوه خبره وکړه هغه راته وي چې زما نه وروسته ته د هېچا خواله مه ځه ځکه زمونږ عیسایت چې دی دا اوس ډېر خراب شوی دی اوس به خلکو د ځان نه ډېرې خبرې رېستلي دي اوس داسې یو سړی نشته دی چې زه تا ته وښیم چې د هغه خواله لاړ شه ته د هېچا خواله مه ځه خو زه دا وخت داسې اینمه که نه چې د آخرې زمانې د پیغمبر د راتلو ټیم دی مونږ د خپلو کتابونو نه معلومات کوو او مونږ ته د خپلو کتابونو نه اندازه داسې کېږي چې د آخرې زمانې د پیغمبر د راتلو وخت پوره شوی دی نو ته د هېچا خواله مه ځه د آخرې زمانې د پیغمبر تعالی شروع که زمانه پس سلمان فارسی رضی الله عنه فرمایلی هغه ته زه پیژنم څنګه دغې پادري ورته وایي تا ته زه 15 علامات ښیم چې دا 15 نښې پکې موجود وي که نه دا به د آخرې زمانې پیغمبر وي کمې یو دا چې د آخرې زمانې پیغمبر چې په کومه علاقه کې پیدا کېږي هغه به شګلنه ځمکه وي تش بیابان به وي شګې به وي شینکې به پکې نه وي یو دا علامت دی دویم دغه پیغمبر چې کومې علاقې ته هجرت کوي په هغې علاقه کې به کجورې ډېرې زیات وي کجورې به پکې زیات وي دریم علامت د دې پیغمبر دا دی چې صدقه به قبلوي خو خوري به یې نه خوري به نه او څلورم علامت دا دی چې هدیه به قبلوي هم او خوري به هم او پنځم علامت دا دی چې شاته د ولو په منځ کې به مهر نبوت وي دا پنځم علامت دی دا 15 خبر چې دی په اومنتلی کنه دا د اخري زمانه پیغمبر دی سلمان فارسی رضی الله عنه فرمای وې دغه فادری مفات شو مونږه دفن کو او زه دغه د خوانه روتم او ځان لمه سګړي بيزي واغستي تجارت مشورو کو چې دا تجارت بکوم دا ګړي بيزي وساروما دا شپانه خو ګرځي په هر علاقه ته دی رسیدلې کنه نو ګرځم او د خلکو نه معلومات کوم د اخر زمانه پیغمبر پسې به ګرځم ګړي بيزي می واغستي ځان لمه تجارت هم کو هغه می سره ولې هم په خوش کو په بیابانونو باندې به ګرځیدم یو قافله را سره میلو شوله د هغې نه مې تپوس وکړم چې تاسو د کومې علاقې یئ ما ته وایي چې موږ د مکې یو ما وایي چې یاره دا داسې دې زمانه کې خو تاسو خبر شوي نه یې چې ته چا د پیغمبرۍ دعوه خو به نه یې کړي هغوی راته چې هغه زمونږ علاقه کې دی که نه زمونږ د علاقې سره دی د پیغمبرۍ دعوه خو کړي یو هلک راوتی دی ما ورته وایي چې ستاسو په علاقې کې موجود دی وي چې او ما چې ستاسو علاقه څنګه علاقه ده چېرې زمونږ علاقه خو تشې شګې دي نو تشې شګې دي شینګي پکې نشته ما وایي چې زه اول علامت خو مې وموندو اول علامت مې وموندو بیا مې ورته وایي چې دا پیغمبر څنګه سړی دی د هغه متعلق چې څه خبرې وکړي نو زما په زړه کې لږ نور هم رغبت پیدا شو ما ورته وایي چې یاره تاسو ما خپل کړي تر ځان سره به ونه ځئ دوی راته وایي چې ولې نه چې کله موږ واپس ځو چې تا سره لاړ شه که نه ما ورته وایي چې ټیک ده بهرحال دې کافرې چې کله واپسي کوله ما ته وایي چې موږ خو ځکو را سره ځي ما وایي چې زر سره ځم دوی سره مې واپسي وکړه روان شوم دغه کسان ډېر ظالمانو خطر دغه قافلې والا زما سره چې کومې ګډې بیزې وي په لاره یې درنه هغه په زور واغستې هغه رانه هر څه واغستل او زه یې پرې نه ښودلمه زه یې ونیولمه او هلته کې منډایي ته بوستم په هغې وخت کې به دا وینځه غلامان خرڅېدلو منډایي ته بوستم د تجارت قافله وه وی هلته کې وویل چې دا زموږ غلام دی مونږ به خرڅو
ما ډېر چغې ووهلې چې زه غلام نه یم آزاد سړی یم آزاد سړی یم چا منله او روغه کاپیره وه د هغې خبره خلکو اورېده زما هغه چا نه اورېدله په منډیو کې خرڅ کړم غلام یې رانه جوړ کړو سامان یې رانه مو اخېستو غلام یې رانه م جوړ کړو خرڅ یې کړم وی چې خرڅ یې کړم ډېر زیات مې وچړل ډېر زیات مې وچړل ما وی چې الله د بادشاهي ژوند مې پرېښودو د ملکۍ او د نوابۍ ژوند مې پرېښودو د پلار مې په علاقه کې ملکي او نوابي وه او زه راوتې دې دپاره وم چې د اخر پیغمبر ته ځان ورسوم دین حق قبول کړمه نه خو زه غلام شوم زه خو اوس د اخرې زمانې پیغمبر ته هم نشم رسېدی اوس خو د دوی خوښه ده چې ما سره څه کوي نو ځکه غلام به تښتېدی هم نه شو چې غلام به وتښتېده نو د هغه مرګ به دوی روا ګڼو وجې به یې بیا چې کوم ځای به چاړان دی کوي وایي وجې دا تښتېدلی دی زما غلام دی نو تښتېدی خو هم نشم ځکه که وتښتم بیا خو مې مرګ ځای دی او ژوند د غلامۍ شو ډېر زیات مې جړل الله ته به هر حال دا چا چې اخیستی وم هغه په بل خرڅ کړم هغه په بل خرڅ کړم څه ډېر ځایونه خرڅ شوم تقریبا څه شل 15 ځایه خرڅ شوم په آخر کې چې زه چا واغستم هغه د مدینې منورې یهودي هغه واغستم چې هغه واغستم هغه روان کړی وم بوستم وی هغې علاقې ته ورسولم چې کجوري پکې ډېرې وي ما ورته وی چې دا کومه علاقه وي چې دا یثرب دی یثرب وی کجوري پکې ډېرې وي وی زه خوشحاله شوم ګوره چې دا پیغمبر هغه ځای به دی کو ځکه مدینه منوره کې کجوره ډېره زیاته ده ښه علماو لیکلي دي چې کله حج له لاړ شو عمرې له لاړ شو بیا مدینې منورې ته ځې که نه نو په بس کې چې ناستې که نه او کله د کجورو باغات شروع شو د کجورو باغونه شروع شو نو د مدینې منورې حدود شروع کېدو والې دي د دغې ځای نه به ته درود شریف شروع کړي چې کله د مدینې منورې د کجورو باغات تا ولیدل که نه الله دې موږ ټول حج عمرې له بوځي چې کله د مکې نه ځئ مدینې منورې ته نو چې کله د کجورو باغات شروع شو د کجورو ونې شروع شي د دښتې ځای نه څه شروع کړه درود شریف په شروع کوي دا علماو لیکلي صحیح طریقه ده د دغې ځای نه به درود شریف شروع کوي د دغې ځای نه بیا د مدینې حدود شروع کېږي ځکه نو مدینه منوره کې کجوره ډېره ده ما وایي چې کېدی شي هغه هجرت چې به کوي هغه به دا ځای به هر حال د یهودي سره ومه او هغه له مې به زمینداره کوله او دا یهودي را باندې ډېر زیات مین وي ما به له ډېر په اخلاص کار کو نه را باندې مین هم ډېر زیات و وی لګیا وم په پټو کې مې د هغه کار کو په کجورو کې کار مې ونه کو په دې کې ناڅاپي چغې شو شور شو په مدینه منوره کې زه لږ ودرېدم چې دا شور د څه شي دی تپوس مې وکړو چې ولې دا خلک سره راوتې او دا شور او دا غوغا سره جوړه شوه وی چې د آخرې زمانې هغه پیغمبر چې و که نه هغه د مکې نه مدینې منورې ته هجرت وکړو پیغمبر د مکې نه مدینې ته راغی ما وی چې زه الله تبارک وتعالی هغه دویم علامت هم پوره کړو دویم هم پوره کړو وینا رالم خپل مالک لره مالک ته مې وي چې ما له لږې کجوري نه راکوي غلام دی که نه ما ورته چې ما له لږې کجوري نه راکوي زه له دغې سړي خوا له ځمه ځان سره به لږې کجوري ووسمه هغه راته وي چې ولې نه کجوري والتې که نه د ځان سره مې کجوري واغستې وامې غستې لاړم د دغې پیغمبر خواله چې ورسېدم ما ورته کجوري مخې ته کېښودې ما ورته چې زه سلمان فارسي یم د فارس اوسېدونکی یم خو دلته غلام یم ما ته چې دا کجوري د څه دي ما ورته چې دا مې تاسو له صدقه راوړې ده نبي علیه السلام رانه واغستې قبول یې کړې خو ملګرو ته یې چې هلکه وخورئ تاسو وخورئ ما ورته چې تاسو چې سلمانه مونږ پیغمبران صدقه نه خورو مونږ پیغمبران صدقه او دریم علامت خو پوره شو
مونږ پیغمبران صدقه نه خورو. ویرالما بیا د مالک خواله څه ورځې پس مې ورته وایي چې ماله لږې کجوري نه راکړه زه هلته ورځم چې واله که نه بیا مې کجوري واغستې چې واغستې بیا د دغې پیغمبر خواله ورغلم ما ورته کجوري کېښودې چې سلمانه څه دي ما ورته وایي چې کجوري مې راوړي دي خو دا تاسو قبولې کوئ نو ما ته چې د څه کجوري دي ما چې دا مې هسې هدیه راوړي تاسو لره نبي علیه السلام ته په خپله اول واخسته وخوړه بیا ملګرو ته یې چا لکه وخورئ هدیه یې وخوړه هم او په ملګرو یې تقسیم کړه ما چې زه څلورم علامت هم پوره شو اوس یو علامت پاتې دی چې مهر نبوت دی د نبي علیه السلام سره داسې کېناستمه بیا پاسېدم د نبي اسلام د ملګرو سره په خبرو اترو شو نو زه پاسېدم د نبي اسلام شا طرف ته به بار بار تلم چې اوس مهر نبوت وینم که نه اخري علامت پاتې چې دا وینم بار بار به د نبي اسلام شا ته تلم خو ویلی خو مې نه شو چې د الله پاکه پیغمبره دا څادر ښکته کړه چې زه دې دا ولي مبارک وینم ویلی خو مې نه شو خو ما وی چې زه دا څادر به چېرته داسې وکشېږي زه به یې وینم نبي علیه السلام راباندې پوه شو چې سلمان فارسي څه لیدل غواړي سلمان فارسي څه لیدل غواړي نبي علیه السلام داسې د ځان نه څادر ته وکړی کمیس نه نبي علیه السلام دا څادر داسې د ښکته وکشه چې وکشو مهر نبوت مې د ولو په منځ کې ولیده چې د کوترې د اګۍ په مقدار باندې الله محمد رسول صلی الله علیه وسلم چې لیکلی شوی په چې دا مې څنګه ولیدل ورمنډه مې کړه خوله مې پې کېښوده او په چغو نبي علیه السلام ته په ژړا شومه چې د الله پاک پیغمبر ما هم دا لیدل غوښتله دا مې لیدل غوښتل نبي علیه السلام لرالمه په ژړا ورته شومه ما ورته چې کلمه راته ووایه دې کلمه راته وویلله ما ته چې سلمانه دلته راځئ ما چې د الله پاک پیغمبره نشم راتلی زه خو پردی غلام یم زه به ستا خواله څنګه راسم زه خو راوتې په تا پسې وم خو غلام شوی یم څه وکړم نبي علیه السلام راته وویل چې سلمانه د دې مولا سره د عقد کتابت وکړه عقد کتابت سره وکړه مکاتب دې تا جوړ کړي ووایه ورته زه به له دومره پیسې درکړم ما آزاد کا دا عقد سره وکړه ما وی چې ټیک ده لاړم خپل مولا ته مې وي چې ما آزاد کا زه به درله پیسې درکړم نو چې سړی څوک یو شی نه خرڅوي که نه نو داسې ریټ یې ووایي چې څوک یالي نه که نه داسې که نه زما مولا ډېر رضا و هغه راته وایي سلمانه دومره به سره راوړي دومره به سره راوړي او په دې پلان کې باغ پټي کې راله د کجورو یو باغ ولګوه او چې کله هغې کجورو دانې شروع کړي بیا به خبرې کوو بیا به څه کوو ما چې زما ارمان نه پوره کېږي زما ارمانو یو به دومره سره د کم طرفه راوړم او بل دا دی چې کجوره دانه نیسي ته کجوره نه لکې او هغه غټېږي او بیا دانې نیسي په هغې کې خو کلونه لګي کجوره نه لکئ که نه بیا چې هغې دانې ته رسې نو څو کاله پکې لګي نه چې دا ارمان زما نه پوره کېږي رالم نبي علیه السلام لره سترګو نه مې اوښکې روانې شي ما چې د الله پاک پیغمبران نه کېږي ما ته وی چې ولې ما ورته چې یو قرآن هغه دومره سره غواړي نو زما سره سره کم دی زه غلام یم او دویم هغه و چې کجور باغ راله ولګو چې دانې ونیسي بیا به دې ازادوم نو دا کېږي نبي علیه السلام راته وفرمایل چې سلمانه دا خبر ورسره پخه که دا ورسره څه که پخه که الله پاک پیغمبر سره کم دي بس تو سره خبرو که حق د سره که بیا سره پوره که صحیح دی زه لاړم امام مولا ته وي چې دا عقد راته منظور دی دا راته څه دی بیا زمونږ منظور دی چې صحیح دی هغه هم په خندا شي صحیح ده چې ته ماله باغ لګوې بیا کجوري کوي بیا به وروسته ګورو صحیح شو بیا مې ورسره وکړله داسې بیانات او واقعات اورېدلو دپاره ماجد اسلامک سټوډیو 11 چینل سبسکرائب کې घंटे वाला निशान क्लिक के چې همیشه داسې مولانا هاشمي صاحب په आवाज باندې
बयानात और वाक़ियात तासु माहिता राजी कमेंट्स के सुभान अल्लाह माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उलिके फ़खलु मलगरु सरियत सवापनियत मान दे शेयर के वस्सलाम।